السلام عليكم زمان دلالو نگرانو کتونکو عزت مندو اوریدونکو نن بختور ورځ ده ځکه چې بختور میلمانه راغلی دي څوک د باجوړ نه راغلی دي د فلمونو سره تعلق ته څوک پکې د انګلینډ نه راغلی دي نو بس ما دپاره د خوشحالۍ مقام دی ځکه چې میلمانه وي د بختورو خلکو راځي نو زه بیا د دې نه هم زیات بختور یم چې دا ما خدای پاک میلمانه کړي دي ما سره څنګ کې چې کوم دلبر ناست دی نو زمونږ یو تعلق د مخکې نه شته دی خو دی چونکې په انګلینډ کې دا خبره به دی پخپله وکړي نن راغلی دی چې دا سیزونه ګورو السلام علیکم په خیر راغلی وعلیکم السلام څنګه لږي خیر دی جی دا مایک ته ویم چې تاسو ځان ته داسې ونیسئ نو خوبه جی صحیح ده بالکل ټیک دی جی څنګه تاسو راغلی انګلینډ کې لږ خپل تعارف وکړي نامه مو څه ده کوم ځای جی زما محمد الیاس نوم دی محمد الیاس ایډوکیټ محمد الیاس ایډوکیټ محمد الیاس ایډوکیټ نو خار سیمه سره تعلق ساتم ها جی او سیټل یو په انګلند کې جی انګلند کې لندن کې اوسېږم ها او تاسو سره کوم تعارف مخکې نه شوی دی ها د دې سيزونو مونږ ډېر زیات دلته دم یو ها او زما چینل ګوره یلته ستا سور مده سوې حکومت نه کوم ډېر بهترین تاسو خدمت دی چې نه پټ نه دی وخت سره نه او موږ په کار داري چې موږ دا نورم انکرج کوم دا زموږ تاریخ ته دا زموږ ثقافت ته او تاسو ډېر لوی برخه ده په دې سرګندلو کې خلقو ته رسولو کې په دې دومره جدید دور کې تاسو چې کوم سيزونه خلقو ته مخې ته کوي نو د دې خو تاسو لاله پک دل بیا جر در کې مهرباني دا ککوړي دی او دا ګراموفون دی د غورې جی دا 1915 درشم ګرام ګراموفون دی د هیز ماستر وایس کپ نه دا د ګل خان سیب شاته یو ګراموفون دی دام نایاب دی دام د هیز ماستر وایس کپ نه دی دا پیتل دی زالان دی سپین زر دی دا ټول دا سيزونه دا ریکارډونه دا را غونډول آسان کار خونو کنه بهرحال زمه مشل تاسو خو کتلی دی کنه جی جی بالکل نن به نن به وګوري چې څنګه غږیږي دا به زمونږ د پښتو اورې دل غواړي صدر ته وګوم نو بس تاسو ته خوږی ظاهر خبره چې مونږ د نوخر سیمه سره تعلق ساتو او زمونږ د نوخر نه موړي عبد الله استاد دی تصویران تاسو لګولي دي او نور محمد جی جی بالکل استاد دی شاعر جی جی بالکل نو عبد الله استاد خو زمونږ د کلی محله نو کتا تاسو سره د نور محمد استاد کلام وی نه خبره باندې وروي د په نام کې وسی ومه غوړو درته نو بس هغه خو ته تاسو وایې غوې یو دبر مزیدار سندر ته غوما د نور محمد استاد خان زاده استاد ویلی دا په 1900 شپږ دیر شم کې او دا ککوړې دی ګورای دا ډیر په شواخون مونږ را پیدا کړی دي کنه نو دا درته غوما تاسو به موري او دا ملګری به موري خو تاسو سره خو کې ملګری ناسې زم چې دې لیک خپل تعارف وکړي بیا الی دا ریکارډ غوم درته بالکل دي دا ولید ولید خان دی زما نوم واجد خان دی ایئر فورس نه ریټایر یم او د رسالت پر اوسېدونکی یم او نن مونږ سپیشل دی سیز دپاره راغلي یو دلته کې چې مونږ دا اینټیکس وګورو دا زاړه یادونه وګورو دا زاړه خپل فن وګورو چې لکه دا زموږ هغه وراثت و دا زموږ ثقافت و دا پاتې شو نو نوې خلکو دپاره مونږ دا دغه کوو چې تاسو هم دې کې لږ حصه واخلئ دا چینل لایک کړئ او د چینل زیات تر زیات سبسکرپشن ورکړئ ډیره مهرباني السلام علیکم تاسو د یو ریکارډ بس د نور محمد صاحب کلام جی بالکل بالکل زمنګ دواړو د قیو سلا د ځکه چې موږ راغلی هم په دې دغه باندې نور محمد صاحب کلام نه کړی دا چې نو خار به نه خو زوی راځي ملګرو چې د ګرانو مل منو په خو باندې د نور محمد نو خاري یو ډیر په زله پوری سندره ده د خانزاده استاد په आवाज نو یوازې دې به نه وري موږ به هم ګورې ورخه ډیره مننه ډیره مننه ਬਲਬਲਾਈ ਲੱਗ ਨਸ਼ਰੀ ਨੂੰ ਲਖਤ ਦਿਲਾ
ها ملګرو د نور محمد استاد لیکلي لوبه د خانزاده په आवाज باندې مونږ تاسو ټول وری ده خان واجد خان سی بو د الیاس په خوخه باندې تاسو وری ده او سوپر سټار د فلمونو سوپر سټار په دی چې فلم کې خو دې د تاسو پته د ویلن رول کړی دی او په عام ژوند کې بیا چې کم نه وو کزه د تاسو یې چې یو بې ضرر او بل شان انسان دی نو د دې نه پوښتنه کوو چې دا سیزن د صحیح قسم اساسه گل خان سیب ارکلی دا تویما او دا را تویی چی دا سیزون دا سیکل سه ماسو سه او سه غواری حجی سیب دا سیزون چی میبولی دل نو دی کستاسو دا محبت دا فنکارانو سرا او بلکه دا انسانانو سرستا دا محبت احزار دی او دی خدا قولاو لونگی دی خدا خبر زمان دا نکا قولاو لونگی دی را وڑی دا کسی شی دی خدا آغا زمانی سیزون دی ساتلی دی چې پاغه وخت کې زمانې کم نو او ماشاءالله الله پاک دې تا ته برې در کې د دې خدای الله اجر در کې چې دومره محبت چې د کمې زمانې سیزونه تا را پیدا کړو دلته دې لګولې دي او زه خو واجی سیب خوښم پیدا شو د سبزلی په اواز کې ازم قدمه کې بزنګې دل لکټال پشان د زلزلې به خوزیده امر درب د غوړې دل غوړو د حاجی محمد سیب نم ته پوس کوم فیض محمد نه چې دې سوري دا دا تاسو په نوم لګولې زما پیدا عمر نامه ده د دې په برکت راغلی ما او ګل خان زم دوست دی ها جی فدا محمد جی سیب تاسو یو زین راغلی جی جی نا یو زین راغلی ما را وسته دی جی دی چې دا د سبزری خان او تاسو ګور شي دا سي ماشاءالله دونه خپل عجیب ګر د فنکارانو ما شرته نه دی لیدله لکه څنګه د کتابونو ته چې ګورم دې سيزونو ته دا باجی دا مخامخ نور تصویرونه دی خوغه تاسو ته نخ کاری د کیمرې مخ دی خو دی او کیمرې وته تو کی کیمرې کیمرمن او چې کیمرې خو لاړه نو بس پخپل به وینه اها مایک مخامخ کا د چا دی پته نشته چې مونږ خو نه پیږو دا په خوانی فنکاران دی ټول دا په خوانی فنکاران د ریډیو پاکستان دی د ریډیو پاکستان نه مخکنی دی جی خدا غنم 1938 او 1939 بالکل دا پته نشته د کمی زمانې دی د اکبر بادشاہ مرګریم پاکستان دی او بالکل هغه سیکرټری سنتریان په راوستي اجي سیف د مولا اجر خیر ورکړ ډیر مینناک خوک سړی دی او د محبت زرا وستم دلته ډیر زیات خدمات دي د پښتو د پاره او د پښتو فنکارانو د پاره
او بس تاسو دعا وکړه والله پاک دې زم د ټول بخشش وکي کوشش به دغه کوي چې بخشش وشي په طریقه دا الله په لار کې چې څه کول شي زری وکي او تعذیب وکي دا د الله حکم دې زید ځان نه نوې ما او چې د دنیای کارونو کې چې مشوره و نه کې نو کفر ته وزي او چې زما په لار کې کې نو زری وک تعذیب وک دا واحد کار دې چې تعذیب به کې باغه کې اجر خیر دې الله خوشاله ساتي ډیر مننه ډیر مننه ګل خان صاحب او راضی ملګرو چې اجی فدا محمد صاحب او گل خان صاحب په خوخه باندې او داسې کار به وکړو چې زه به درته دا ککوړی هم وغږوم او دا به هم وایم چې دا ویډیو جوړولو کې زما ورکوټې بچي دا که ترسو غټ دي خو ما ته لا ماشومان دي اوس هم تاسو دپاره دا ویډیوګانې تیاری او بیا پکې ایډیټنګ هم کوي نو په دعاګانو کې مونږ ټول یاد لرئ راځئ چې د دې ریکارډ نه خوندونه واخلو او اجازت به مو غواړو د لوی الله په امان راشد دل برا خبر والا رب پال زما دنیا را زما راشد دل برا خبر والا رب پال زما دنیا را زما قربان کا محبت سے خون دل ویلا راشا پور سالا کہاں ویو روح مل تنا جدا کی جی دل قرار زمائے دنیا را زمائے قربان رحم تو کار دے زما پہاڑ کسی عاشق کیوں کاد جمال دی فریاد نا در پسی دل بیمار زمائے زمین یار زمائے یہ قربان کاجو داری دا یا رسول تو درد غوڑی نا باندی زور تو دید غما وجود وار بی انگار زمائے دنی یار زمائے قربان تو محبت کی دیر غم لائے تو مرگ زاری لدی جلدنا تمید حالت خبری دی پریوار زمائے دنیار زمائے قربان کدے پمائے مہرو کرم شیا کمبال مالا دو مر غانشی متوہر وائی گران چومر دیدی دار زمائے دنیار زمائے راشد دل برا خبر والا روز پار زمائے دنیار زمائے راشد دل برا خبر والا روز پار زمائے دنیار زمائے